وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. دے باب کے شبہات جوابات پیش کول رقم تعلق تیرے رسالت سرو آیت کریمہ کے نشبگے میں شبہ جواب بگئی. شبہ دادا چمنگا اللہ لا دولت دے اتخاذ قائل لی. اس مطلب دا اللہ زوئے نشترے لیکن اللہ بطور نازول بطور نائب دزوی درجہ ورگئی باز خلق اللہ. دا قسم آیاتنا دینا مراد تبنی بھی. تفسیر روح المانی کے دا سے قسم آیات اللہ دا اکثر لکلی کہ صریح فی التبنی آیت دلیل لدے دے چدا چانے دی ویلی چدا اللہ دا ذات نہ سوک ولد پیدا شوئے دے بلکہ دا اللہ دا ولد پشانتی دی. چکل سڑے کور نئی بالفرض یا کور ای ہو اختیار من خپل زوئے کی نو بس آگا زوئے کور چلے دامون چے سوک تسلیمو انبیاء اولیاء نیکان بزرگان ابناء اللہ گڑوں خداغے مقصد دارے چی دیل دا اختیار زمونگا اللہ ورکل دے پدے وجبانے مونگ اغی رابلو اور چکل اغی تاواز کن اغی زمونگ کارون اٹھی. لٹول دنیا دا شرک بنیادی خلاصہ دا غرق یعنی دائے سوک پا دنیا کی نہیں پیدا شوی تروسا چاگہ دا اللہ نا ولد دا پیدا کولو عقیدی چاند نہیں ملی کہ دا اللہ دا ذات نگند سوک پیدا شوی دے. بائبل ہم تاسو گو رہے نائکم دا سی ندی چرگند عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ دا زوائے دے اگی خان دی دوں مسلمانانا پورے دا دوں گا قیدہ نا عقیدہ تبنی قائل لی پختو کے یہ لفظ نازول ہے بس پنازولی کے تاسو پوئے گے نہ تاسو بد خلق پر شرک پوئے گے. شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ دا کتاب حجت اللہ کے باب حقیقت الشرک کی اگر دے حقیقت خود لگے اگر دارا چدا اللہ نیکان بندگان بھی داغی پبارکی مین کے غولو ڈیر شی خلقو محبت بھی وہ آغا داغ خپل بندگے د مینی نہ سیوا مینی تو رسی گی دا اللہ مینا آغا پہ صرف کول شروع بیاغے سر دا عقیدہ پیداشی چی اللہ دلہ دا باز کارلو ورکولو واقع اختیار ورکلے چکر دا عقیدہ پخشی نبی آسوئی یتلجلج لسانہو ان یسمیہم عباد اللہ جب اے تھڑ تھڑ پکی راضی جب اے نشی ویلے دا اللہ بندہ ورطا نہیں وئی سو ورطا وئی دا اللہ نازولی ورطا وئی دبرہ خان ورطا نبی آسا وئی هذا مرض جمہور الیہود والنصارى والمشرکین ومنافقی دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم یومنا هذا. تو جمہور یہودیانوں منافقینوں مشرکانوں اور دا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دا دین دا منافقانوں دا عقیدہ دا عقیدہ دا ابنیت دا اتخاذ الولد دا اختیار اللہ ورکل رہے تو من دانا خرکے دانا وہ سوک تلیلی شدی من دا قدو منا اور کبھی فرض فلان کے بیماری راغلا اور تو فلان کی قبر لانا رہے ناغویلی چی تمرش نازار گناہ ودے پخپا لگا رہی لیکن اس مخبر خلق مشہوری کی خدا دے اتخاذ الولد عقیدہ دا یعنی نچا سوک مختار کل گن لے کہ گنی ہے دا اللہ پہ اختیاری گنی چی دا اختیار اللہ ورکر دے خدا شرک دے دیدہ پارا دا شاہ ولی اللہ کتابوں نے قتل پکار دی البلاغ المبین دا یہ کتاب دے اگر نماز سے کار شروع کر دے دارنگے تحفت الموحدین دا یہ کتاب دے دارنگے زبردست کتاب دے پائے کہ دے شرکونو دا کم چی عملی شرک دے و زمانگا پاکوہن کے دے دے ٹول نا اگر خباحث کر دے
وقالو دی وای اتخذ الله ولدا الله نازول جوړ کړل الله نازول نه ولې میرا پر اصلي جواب ہو رہا ہے مونږ وایو دا الله رسولان دي قرآن او حدیث کې دا غي نمونه لیکل دي چې فلانه زما رسول الله فلانه رسول الله فلانه رسول الله دا نازول عقیده دا کنه دا عقیده دا نو عقیده دا پارا پکار دادی چې الله په خپل کتاب کې اعلان کړی چې په فلان کې زمانه کې بعد زما فلانه نازولی او تاسو با داغه په وسیله زمانه سوال نه کوي نیا قرآن مجید کې تو چا ولی اللہ یا چا بزرگ یا چا نبی نم پدے مانشتر دا خبر ولی کو لو اردنا ان نتخذ لہوا لاتخذناہ من لدنا کہ تیرے ما زان شغل کتے ولد میں کتے لاہو شغل تو ولد زما شغل وے نازولے لاتخذناہ من لدنا اب ہم ملائکو کے مقرر کرے لیکن چاہے ہم تے نزدیک اب یہاں اعلان کرے خلق تا چفلان کے زمانہ دول دے داغا پو وسیلہ زمانہ سوال نہ کرے لیکن چکل اللہ زال نازول نہ دے جو کرے نہ بل چارہ نہ دی جائز چاگا اللہ نازولی تسلیم دی تو اللہ سرفراز خان صفدر گلدستہ توحید پدے باپ کے لئے کتاب دے اگر اولو لے اور بالکل اخرى اگر کتاب کہ توحید زکر رسول وکاش کے مولانا پا ایک لئے کلا ہوئے اور دخل کتاب دے گلدستہ توحید توحید بارے کے جو کم شبہ دا آگے جواب پہ کہ موجود ہے اور رکھ کتاب اور دیوائی اللہ نازولی نیول رہے قرآن جواب نے بگئی سبحانہ اور بے جواب نازول آگا سو گنی جوڑی زالے چاہے کمزوری اب محتاجی آگا چرتو دکی پاگا مرگ رازی پرکالی پہ رازی دائبونو نا اللہ پاک دے اگر تر نازولی ضرورت بل لہو ما فی السماوات والارض تا دویم وجہ تردید دویم جواب کائنات کی جسری دادا اللہ مریان دی نازولے پکادائی چاہ زورور شپا اللہ وانے کائنات کی جسری بل لہو بلکہ آواز داغا پہ اختیار کری داغا غلامان دی سوچے آسمانوں کے روز مکو کری کملائک دی کامبیاری کا صلحانی کنے کان دی شیطانان دی پیریان دی انسانان دی ڈنگر دی ارچے حجرے جنات دی دا اللہ عبید دی دا اللہ غلامان دی نازول نشتا درہم دا چکل لہو قانتون قانتون دا قانت قنوت نہ ہوتا رہے قنوت سے تو ہوئی خیر الصلاة طول القنوت حدیث سے خیر الصلاة طول القنوت بہترین منزغی سے پائے کہ قنوت عاجزی خشوع دے رہی کل اللہ قانتون ٹولاغت خاشعہ دی ٹولاغت عاجز دی سجدے لگئی اغتا محتاج دی اغتا سلورم دا چی بدیع السماوات والارض بے دالائن ناشنا والی تو ہوئی شریعت کے بدعات سے تو ہوئی یودا سے عمل چی پد دین کے اغا دا خلفاء راشدین دا آہد نرستو اضافہ اکڑیشی او اگر دین اگڑنشی ایتا بدعات ہوئی بدیع ناشنا تو ہوئی بدیع السماوات والارض ناشنا پیدا کون کرے دات منونو دزمکو پنزم ناچو ایدا قضا امرن کلچے رادو کی دیوکار فینما یقول لہو کل فیکون بے شک وائی یغیت شنشیم اگر تا نازولی ضرورت نمعاون کی ضرورت نہیں دو میں شبہ جواب وایا کسان لا یعلمون چی پوئی گنا لولا یکلمن اللہ ولی اللہ مشتر کلام نکی وطاعتینا آیا اول مگلا معجزہ نرا کئیم آیا معجزہ معجزات دا اللہ رسول پیش کری دی خودل تکی یو خبر از دکے یہ رست بیا اشکال نرا دی معجزات باز آغا دی چاگا اللہ پخپل خور کی لیکن قرآن دا ٹول نلو یا معجزہ دا لا مشرکین اوختے وسو نا اللہ اکبر یعنی بعض معجزات آغلی چاگا اللہ بغیر دا وینا ورکی بعض معجزات آغلی چا مشرکین غواری واللہ نور گئی بولے نور گئی سوجہ
دا غي وجه معلومول پکاري هغه دا چې دا الله یو سنت ته طریقه ده هغه دا چې کلا یو سړی معجزه وغواړي مو مانګه معجزه هغه پیش هم کړی او قوم هغه تسلیم نه کوي بیا دا الله سنت داري چې قوم تبا کوي پدې یو خبره پوه شو نو پدې به هم پوهه چې مشرکین مکه بارکه دا الله علمو چې دی اولاد و مسلمانی دارنګي پدې کې هم خلق وي چې فتح مکه کې به ایمان وروړي تو دی که سم معجزه غواړي نه الله یې نور کوي ولې نور کوي وجه معلومه شو چې دی منی خو نه خنزیران الله به تبا کوي او چې دبای کې نه بیا باغ اولاد د کوم ځای راځي په دې وجه الله مو مانګه معجزه دی له نور کوي ځکه چې الله ته دې تباہی منظور نه ده الله تبا کول دی نه غواړي ولې په دې کې څه خلق وي او ورته ایمان وروړي دارنګه الله ود دینه پیدا کړي دا څه خلق ته ایماندار وي نو که الله داغي اصل ځای کی نو ٹھیک ده چې الله ته څه مشکل خون را لیکن دا الله سنت ای خلاف وي ولادي بیا بیا دا وي خو بدی کوي نه او تا تین آیا یا مغلا معجزہ ولن راځي قران یو جواب ورکړي الزامي کذالک قال الذين من قبلهم مثل قولهم دارنګ ویل وای کسانو چې دینه مخکوري دا وینا پشان دې مشرانو هم دا خبرې کولې تشابهات قلوبهم دې زونه ګډوډ دي یو شانتی دې زونه دي څنګه دې زونه راځي داګین لو کمه ترا ذات چری کو لغدي کوي قد بینا الآیات لقوم یوقنون دا جواب تخصیصی ہے قد بینا الآیات یقیناً مونږ آیات معجزات واضح کړی دي دا قوم د پاره چې یقین ساتي مونږ څومره معجزات پیش کړی دي ان گنت نو کړي یو مو مانګه معجزه نه ورکو نو پای کې زموږ څه حکمت ده دغه مخه د خپل جهل له وجه غواړي چې الله دې ما تبا کړي ان ارسلناک بالحق بشیرا ونذیرا تسلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا اور دعوت رسالت ان ارسلناک یقینا منگت رسول لے گلے تو پدا سے حال کے جتا سر حق رے پدا سے حال کے جتا بشیر او نذیر یہ نستا دین حق رے باطل نہ دے سوک چ منی غیر زیر ور کے سوک چ نہ من غیر تنبیہ ور کے ولا تسأل عن اصحاب الجحیم دا آیت ہے خلک وی چې الله ما تپوس کی چې د روس سره ایمان ولې نه راوړل دا یو څه ذمہ داری نه ده الله موږ نه تپوس نه کوي یو سړی یو خيار دی آیا داغه او خيار ته بیواله دنیا د غټلو لپاره ده کنه دې لپاره هم دی چې داغه ذهن کې څه تصور د خالق پیدا شي یعنی د کفارو ټول ذمہ داری یو جماعت په خپل ذمہ غسره چې دا زموږ ذمہ ده چې یو سړی جهنم ته دین الله ما تپوس کوي الله تعالی تپوس کوي ولا تسألوا صاحب تپوس دشي کوله ان اصحاب الجحیم جهنميانو په باره کې جهنميانو باره کې چا تپوس نه کیږي ټول ته یو خبره ذکول پکار دی غدارا چې اسلام آفاقی دین دی آفاقی دین څه مطلب دیبل کائنات ګټ ګټ ترسي څنګه برسي دا باندې چې د مدینه نه یو سره را پاسي ټول دنیا کې خور دي مدینه کې یو سره پاکستان کې دی بل ځای کې دی بل ځای کې دی دا په ځما څه شي دی خپل ځان مسلمان اول چې مسلمان شو دویم قدم بسې کو انفسکم پسې سره واهلیکم نارا خپل اهل ولا ور نه بچی نو خپل اهل ته دین خو او تاسو کې هر یو کس خپل اهل ته دین خو نو ځل بوشي کورونا چمونا کلی ملکونه تاسو مسلمانۍ دې طریقې سره یو ملک چې کوم بل ملک سره دی نو بارډر باندې چې کوم خلک دی غریب دین الته کې ورسه الته نه بخور دي دا افاقی دین دغه شانته خوري تاسو کو سوچ کړی رسول الله صلی الله علیه وسلم ہر علاقے سے کله خط لے گئے تو دین اسلام بنیادی کلمہ اسلم تسلم اور توحید منل نہ پائے کہ رسے التزام کرے
د دې چې کوم سړی هغه علاقې ته لیږي چې هغه د هغه علاقې د لارو کوڅو نه واقف شي، او دویم دا چې د هغې د ژبې نه مو واقف شي. دا دانشمندي ده. ما له یو حرف فارسی نه راځي، یو حرف هم نه راځي. ایو سړی ما ته ووایي چې ته دین ورسوه ایران کې، نو زه به څه کوم هلته؟ ٹھیک ده، زه به لاړ شم، څه فایده به وشي؟ یو سړی اوسه کې پیدا شوی دی، انګوټا چاپ، اسکول کالج یونیورسٹی نه د انګریزي یو حرف نه ورځي، او دا ته وایي چې ته لاړ شه دین یورپ کې خور کړه. اب ایسے چل گئے کله ورته چې بایګانو پوهه خلک وګورئ چې هغې د یورپ ژبه ورځي، بېشکه هغې دې لږ زموږ د کلي کې دلته یو دی ما سره څو کاله پس ملو شم چې تپوس مې وکړ هغه البانیې ته او دغه علاقو ته تلو، څه فایده وشوه؟ عربي درځي درله هسې وقت هم ضایع کېږي او پیسه هم ضایع کېږي. دا ترتیب بدلول پکار دي. اختلاف نه دی چې زموږ د مسلې سره اختلاف، مونږ وایو فایده ته واخلئ. کم خلق لا چې انګریزي ورځي هغه ټرین کې او هغه ولېږي د یورپ علاقو ته، او بلکې ته خبرې نه په دې ځان پوهول پکار دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم له الله څه شی ورکړو د انقلاب لپاره؟ قرآن مجید. قرآن نه بغیر په بل کتاب نه عقیده جوړېږي نه عمل جوړېږي. فضائل اعمال انګریزي ته کول او هغې باندې خلکو ته دین ترا بلل دا بدعت ته بخپله. قرآن باندې خلق دین درو بلے په فضائل اعمال نه، دا غلط انداز. په صحیح بخاری او صحیح مسلم د دین دعوت نه کیږي، تفصیلات دي د دین دعوت کتاب قرآن میں. هذا بلاغ للناس، سورہ ابراہیم آخری آیت چلے هذا بلاغ للناس. تبلیغ کتاب داری بنیادی دا تبلیغ سعودیان نټول نه کوي. تو دنیا په هر ژبه کې هغې د قرآن مجید ترجمه کړې ده او هر ملک ته رسولې ده، او دړادړ خلک مسلمانېږي. هغې د نوم دپاره نه کوي، ځکه هغې شمېرې نه چې مونږ دومره خلک مسلمانان کړو، مونږ دومره مسلمانان کړو، په اربونو خلک مسلمانېږي. دلته یې رستم کې یو شفي نوم ده، پته هېڅ بندی به یا عمر راغلی وایي چې انګرېزانو سره ګپ شپ لګیا نو ډېر خوشحاله خیرآباد سکول ته راغلی. ما ورته تعالی انګریزي درځي یو ما یو نه تپوس کو چې هاو آر یو، یا ډېر خوشحاله و. ما ورته انګریزان داسې انګریزي وایي ګپ لګیا دی هاو آر یو واٹ از یور نیم، دا ورته ګوري دې ته دین تبلیغ پدې کی دایت کریمه مونږ وایي وقال الذي لا يعلم ولا يكلم الله تعالی آیا یو سړی جو پښتو کې ما نه ورځي تم جاهل دی، اردو کې ما نه ورځي دې باندې کې چل گئی. مونږ وایي وخت ضایع کوي، تحریک دې تاسو دای خورای زمونږ ومنه وخت مه ضایع کوي. د امت مسلمه وخت هم ضایع کو، عمر مو ضایع کو، پیسې مو ضایع کړي، دې الله تاسو صحیح بات ہے، غلط کار ہے. رسول کتاب قرآن مجید میں هذا بلا ادا تو آفاقی دین دے دا اسخط خوری پدې پابندی نشي لګې نه څنګه چې خوشبو په خپل خوری دلته یو سره سپریو کی چا خو یو کوي فقط ته دا بوې دي کوي. قرآن مجید داسې دین دی ډېر خورون کې پکار دي. قرآن کی دا مطلب چې هغه دې حامل وي واقعي. پاک و هند کې اسلام چا خور کو د عرب او هغه سوداګرانو چې غریبا چین، جاپان، ملیشیا، ملایا دې علاقو نه تجارت کو، ابه التوړو دالته ولته کې وروړو دا غریب خلکو سره قرضونه کال پس دو کال پس چې برادل مقروض سره پیسې نه وي او سختی نه کوله، کنځلې به نه کولې، سود به نه غوښ بدرې کال پس یو ملول شنه به دا ته معاف ده. دا اخلاقو چې خلق پاغي مسلمانان په عبادت خلق نه مسلمانې عبادت باندې څه کوي، خلق مسلمانې په اخلاقو باندې. ته یو تبلیغي سره معاملہ وکړه دا پته ولګي، یو تبلیغي دکاندار نشي والا او یو فاسق فاجر کې خیل نه واخله متا دا اندازو شي تبلیغي سره مسلمان ده. کوم شی چې هغه تاسو یې کړل اسلام خوريږي په معاملات باندې.
په معاملاتو کې په انصاف باندې معاملاتو کې 2 نمبر شی نه خرڅول دیانتداری پورا تول پورا ناپ انصاف دیانتداری پر اسلام خوري دغه طریقه راغی په دې کې امت مسلمه زیرو ده یو سره چې په پيو کې وبا چي په تماکو کې هغه وبا چي او دین څه خوري ان شي خورو ده دې تبلیغات نه اکثر پلاران خفم لري تاسو ور خپل خپل علاقه کې خزبته خفای بچی به خفای چې معاملہ سره کې معاملہ بالکل زیرو مداسي یو نوم جوړ شوی دی چې ما نه پلاني تاسو کې پلاني تاسو کې تر خپل زوی خیال نه ساتي د خپل لور خیال نه ساتي د خپل پلار خیال نه ساتي بل وته خیال نه ساتي ولا تسالو نیم یو کیسه گئی کنه یو سره زمانه دې رشتہ دار ده نیم کله کا تبلیغ لمزي دا خاله کړي له مخلص مرګره زمو هغه دوی چې ما تقریر وکړو په تقریر کې اصلي ماته چې دا هټه خپل تقریر وکړي به زمخ کې ساتره په درې مودره تاسو کو چې دا تا کم دې ذکر نیمه تاسو واسطه دی خپل په رسول ما ته شاګره یو بلم دی عبدالعلی پیژنه عبدالعلی جماعت سره یو سره عبدالعلی زموږ شاګرد دی لګي ایس ټولنه سره هډ ماستر دی تبلیغ لویتلو نو سما خپلوان داغونو می واچارا سره تلو هغه امیرو ماره دعوت راکو نیمه تقریر وکړو ډېر خوشاله وي بیا مال نمبر راکو کوئی چې کله اخیر وسونه پتلو کې ما تاسو کې تا کوم ځای قران او حدیث ویل ایمار دستانو واغ بس یار او سردار او صلی الله علیه وسلم نه دي دا دي عجیب او غریب حرکات دي دشمنه کوي محض پدې وجه باندې چې دا قران او حدیث ولې ویل دي دا خکار نه ده زما ذمہ داری زمانہ زمانہ الله تپوس نه کی زما تپوس به زما داري بچی کوي چې ما هغه زما زیر تربیت دي زما یو زیه دی او بالغ شوی دی دا ذمہ دار دیم نه اپوښه غاري پوښ البته کما تعلیم او تربیت کې څه کوتاهی کړی خدای تپوس زمانہ ده چې کله زما د بالغ زوی تپوس ما نه کوي نو دی وینځ تپوس ما نه کوي ځان له پزور ذمہ داري جوړ کړی لا تو سلوان اصحاب الجحیم زمون په ذمہ صرف دای چې مونږ دین بیان کوو تر خپل وخت اوسه پورې ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم تنبیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ولن ترضى چرے نو خوشاليږي ستانا يهوديان او نصارا هغه نه رضا کیږي کله رضا کیږي حتا تتبع ملتهم تر دې چې تروان شداغي په ملت پسې یو قوم یو ملتي قوم د خلق هغه جمع غټي چې داغي تقسیم د ملک یا د جبه یا د ذات په بنیاد شي هغه ته وي قوم د خلقو کم تقسیم چې د عقیدې په بنیاد کې نه ته ملت وي دا فرق ملت او قوم کې دا فرق د قوم تقسیم چې کوم دی د خلقو تقسیم ذات باندې خاندان باندې علاقه باندې رنگ و نسل باندې جبه باندې چې کی لګم وایو پښتون قوم دی پنجابی ځان له قوم یا د ملکونو تقسیم دی دا پاکستانی قوم دی دا هندستانی قوم دی او ملت اغوی د خلقو فکری مذہبی یا دینی تقسیم مانے لیکن منگو آئے الکفر ملت واحد کفر یا ملت ابراہیمی آغا قوم کی عقید ابراہیم علیہ السلام سرا توحید عقیدہ کی اوشید ملت ابراہیمی حتی تتبع ملتوں سے مطلب تردے چتداغید دین اتباع تاغید ملت اتباع یہودیان بستانہ علاق رضا کی کہ تروان شداغی پا ملت پسی قلو آیا ان هدى اللہ هو الهدى یقینا هدى اللہ منی خدا سے مانا دا دین ان هدى اللہ یقینا دین دا اللہ هو الهدى واضح ہدایت تے ہدایت پا نور سزنو کی نشتا ولئن اتبعت اهواهم بعد الذي جاءك من العلم
دلتا العلم نسم مراد دے العلم الوحی ولین اتبعت او کچرے بالفرض تروان شوی احواهم ددی پخائشاتو بسے بعد الذی جاءک من العلم دین رستو چراغ لیتا تو وحی پیغمبر مخاطب دے معالم التنزیل کی راضی کہ العلم الوحی وحی راغلی دا اور تب بیان دی پخائشاتو پسی دے مالکا نشتر استادا پارا من اللہ دا اللہ دا عذاب نام ولی ولا نصیر نسوک بچکا ان کے نسوک امدادی کہ وحی باوجود تے اتباع کے دنورو مخاطب پیغمبر دے وہ اصل تقریر کیا دے امت دے العلم الوحی یا العلم الدین المعلوم صحته الدین المعلوم صحته ولین اتبعت اهواهم کچرے بالفرض روان شویدی پخائشات پس بعد الذی دین رستو جاءک من العلم چراغ لیتا تا دین چراغ صحت معلوم دے اسلام راغل دے نکتر سارا پارا دا اللہ دا عذاب نسوک بچون کے مالک من اللہ من عذاب اللہ الذین آتیناہم الکتاب یتلونہ حق تلاوتہ عبداللہ ابن عباس مفسرین یو نقل گئی اگر دا چھ قرآن مجید کلمونگو گورو نو پدے کے دا زڑو کتابونو والا بارکے اہل کتاب بارکے دو قسم سی گئی یو دا معروف سی گئی یو دا مجہول سی گئی کلبا تیناہم الکتاب راضی دا معلوم سی غلط اور کلی اوتو الکتاب آتیناہم دا مطلب چمون کتاب ورکڑو اوتو من ورکڑ شو دی کے وقسم فرق ہوئے اگر آتیناہم الکتاب اگی زان لا اللہ نراہ نمائی غفتان اللہ کتاب ورکو دانور بے پرواہ دی شاکل ہم ور پسی کتاب ہوئی دا واخ لکھے دے فرق مقصد سے اگر دارے چھ آتینا کم دے کراشی نے مراد سابقین اہل کتاب کے نیکان علمائی اور چکن اوت الکتاب راشی داغینا مراد آغا علمائی چہری دین دا دنیا دا پارا بدل کر دے دا زمون دوستران تحقیق نہ دے اگر جیسے شاگردان داری پر تحقیق کے جی سر عبداللہ ابن عباس قول لے مفسرین لکھ دے تو مفسرین لکھ دے نوم چواخلے نتا ذمہ داری نہ بیغم شوخ بس ذمہ داری بیغم شوخ بس عبداللہ ابن عباس صحیح بھی لکھ غلط دے پورے تو خلدان معلوم ہو مقدر دا قول دے سمجھ مونگے استقرار کرے دا دا قول تقریبا درست کہ آتینا راضی نو آغا اہل علم مرادی چا حق پرستی او تو چراشی نہ مراد آغا اہل کتابی چا باطل پرستی آکسان چغیلمون کتاب ورکڑ دے یتلونہو کتاب ورکڑ دے ناغیلولی سشیلولی دا اخپل کتاب دا ہو ضمیر داغی کتاب تراجے کا اغی اخپل کتاب لولی حق تلاوتی سنگ چا حق دے دلستلو داغے اخپل کتاب چولو لی نو پائے کہ دا قرآن و دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بارے کے پیشن گوئی ہوئی نہیں کنا نو سچل گئی اگئی اولائک یؤمنون بہی دا کس کسان دا کم چنے کان دی ایمان روڑی بہی منے پر آخری پیغمبر و آخری کتاب ماننے پل کتاب للی تو چو بوری تصدیقی سے چاہو دا صحیح دے آگا پیغمبر دے علامات پوری دی لکہ عبداللہ ابن سلام عدی ابن حاتم وغیرہ دا خلق مراد ومن یکفر به فاولئک هم الخاسرون کسان چه انکار کی دینا خدا کسان جہنم دی یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین لا تتمہ ترغیب اور تخویف اے بنی اسرائیلو اذکروا بمانے اشکروا شکر ادا کے نعمتی اللتی زما داغ نعمت انعمت علیکم جمع کرو پتا سبحان دے وانی فضلتکم علی العالمین وما تاسرا و روایل رکڑو پا مخلوط زمانے استاسو تخلیف ویرے داغ وزنا لا تجزی نفس عن نفس شیئا چی بدل بلی شور کولے یو نفس تبل نفس نا دے سیز نبشی قبل ولے دے نفس نا عدن سجرمانا
فیضا بن شیور کو اطلاع سفارش ولا هم ينصرون اور نوادی امداد کو لشی وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ دا بحث طریقہ زگا اگدا چکرتا مشرکین سر بحث کو یہود سر دے بحث کو نصارا سر دے بحث کو تو لتا لگا تاغی تو ویل جس تاسو طریقہ نا درست وہ تاسو اعبدوا ربکم نہ منے وہ چاہیے خبری کی اس وہ تو چل دا زگا کہ وہ غیر متنازع شخصیت ورته مخکې ده غیر متنازع شخصیت چې هغه د ټولو په نسبت باندې محترم دي الله دې ته ابراهیم علیه السلام پیش کړي په دې حیثیت چې بنی اسماعیل مشرکین مکه هغه خپل نیکه ګڼي او یهود او نصارا هغه تسلیمي تر دې حد پورې چې يهوديان وایي چې ابراهیم يهودي او نصارا وایي کہ ابراہیم نصرانی ہے بحث طریقہ یہ غیر متنازع شخصیت پر پیش کا اور اخیا چاہے غیر متنازع شخصیت سے جڑی ہے کہتے توحید نہ بحث کے تو پیرانی پیر ہوٹول منی کا لال فتح ربانی اور بزیر اور آگے نا توحید عبارت نہ ہوا ہے بیادی گلو نہیں شکر ہے لا طریقہ دا تاکہ تابو نہ خلاق جان سرساتی ہے نظر نیاز منست مسائل دے گئے مجھے پیر بابا تذکرۃ الابرار والاشرار رو پای کې لیکلی دي چې کله یو سره د الله نه سیوا د بل د نوم منست گئی فذابح مشرکون ذابح څه کوم دی مشرک دی والمذبوحه میتۃ وامراته باینۃ دې کې دا فائدہ دی چې هغه مخالف دا همیشه لپاره خاموش شو مثلا سره بل جواب نه دے دینا دویم ایسے دویم باب دے پارے آخر پورے جی 147 آیت کو یہ بات کسی نہیں واقعات ابراہیم علیہ السلام پیش کی درے و مقاصد دفاع نظم کلام پتا دباؤ ہوگا اقدا چے کافرین مشرکین مکہ یہود و نصارا اور مسلمانان دا ٹول تو سیدنا ابراہیم علیہ السلام شخصیت تسلیمی پدے وجہ داغو سباری سزنا بعض اقوال قرآن صحیح تھا واقعہ داغا سے نہ بیان نہیں درے مقاصد بھی پائے گی یو مقصد دارے کہ ابراہیم علیہ السلام اگر بنیاد د بیت اللہ توحید باندې خو بیت اللہ بنیاد ابراہیم علیہ السلام توحید باندې کم کوٹ یا توحید مرکز ہو تاسو پائے کہ 380 علیہ کی اغیر ہم شرک مرکز جو گلے ابراہیم تاسو نکو ناغت توحید تداعیو کو شرک تداعیو داویزے بطرا ابراہیم ربہو دا جملو دا مقصد دے ذیم ادا چه ابراہیم علیہ السلام یو دعا کړوا ربنا وبعث فیہم رسولا منهم پر اولاد د پاره دعا کړوا چې الله پدی کې یو داسې کس پیدا کې چې هغه د دې د جنس نه څنګه چې زمان نور اولاد داسې هغه بنی اسماعیلی څنګه چې زمان نور اولاد بشر دی هغه هم بشری فقط مبعوث کې ان رسول یې چاہت تلاوت کئی دا آیاتونو تعلیم دا کتاب کئی تعلیم دا حکمت کئی تری تزکیہ کئی مخکنو آسمانیو کتابوں نہ معلوم دا اور حالات نمدا معلوم دا کہ دا دعا دا سیدنا محمد مصطفیٰ وسلم پبارے کی پورے شعر یہ دعا مظہر اور مصداق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کمونگ دا وایو چ دا ابراہیم علیہ السلام دے پیغمبر دا پارا دعا کړوا ابراہیم تاسو نکره نو داغه دعا نه انکار وکړي دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا رسالت نا دا انکار کم ټکړه زه مقصد بدایي درې مقصد بدایي چې دین د توحید د کل انبیاء او دین دی ووصى بها ابراہیم بنیه و یعقوب تا شرک وکړي واقعات ابراہیم علیہ السلام دلته کې
د دې دریو مقاصد لپاره بیانول شي. نور متعلقات وی وسره زجرنا یو صبر ابوایو. وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ، یو کلمه او کلمات نحوی کنا بدی راغ وردی نورا قرآن نحو نه وردی. قرآن کلمات دلته څه ته وایي؟ کارونه ته وایي کنا، کارونه ته وایي. او کله چې ازمیخ کړو ابراهیم علیہ السلام، د ابراهیم علیہ السلام رخل بکلماتن په یو کارونو، په یو کارونو یې دا ازمیخ کړو. حکم کارونو یو حدیث کرا دی چې یو سيزونه دي چې هغه د فطرت نه دي. صحیح حدیث ہے. یو اشیاء دي چې هغه فطری امور دي. نکونه اغسل، حلق العانه، زرناف په اختیار کول، سنت کول، مسواک وهل، سماده کارونه پوری دي واته کارونه دا من الفطرت. خلق دا غرول دي کې ورواچي چې ابراهیم ازمیخ پدې کې شو. تنتوائے چې ګور یو حدیث ده، حدیث صحیح ده. او بعض خلق وایي کروانه کړل ده. اوس که بعض خلک یا وختاړو اخلي نه سکان وختنه اخلي نه کټي. مسلمانان هم د فیشن د پاره خپل نکونه لوي. او چا چې نه والا بازاري اخلي پاسه په لګي چې غټ کاری نه کوي. دا حیوانیت غالب شوی دی. غټ نه کوي ځای دته حیوانیت غالب کېږي. دا قوت غالب ده. حدیث کرا دی رسول اللہ صحابہ کرام فرمائی منتبع حکم کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ سلویخت اور وضو کی یودل پل نکنا اقبل ویخت والکو ہے. 40 روزوں نہ سیوا نک سادل جائز نہیں. دا زمون خلق دا دا ملاحظه او د بيدینا فیشنیانو رحم کرم باندې کہ صفائی کی یہ ہو خدے کے حیوانیت غالب کی انسان باندې. الله تعالی واری چې په انسان او حیوان کې د فرق پاتې نشي. دا درندگانو نکونه غټ غټي ډېر تکلیف باندې دي غریبانو په تکلیف خوراک کا کوي ګوت نشي استعمالو. حدیث خدا صحیح ہے لیکن ددی آیت کریمہ تفسیر دانا ہے. ذکا ابتلا ہمیشہ پاغسیس کی گی جگہ نسبتاً گرانی مشکلی نکنا ہمونگم کٹکولی گیرا مونگم ساتھ لے دا زریناس ویختا ترخون ویختا دا مونگے لرگو ختنہ زمونگم شوئے دا دیکھے ابتلا نشتر ہے. ابتلا مشکل کاری. قرآن مجید نہ چکل مونگ تپوس کو د کلمات تفصیل مونگ قرآن مجید نہ واڑو نونگ کا پتہ لگے گی دا اسشے ہے ناغت کٹ لگا آیتنا بیازان لگو رکھو گے. داغ یو ابتلا کلمت حق عند سلطان جائر. قرآنی ترتیب سرا کلمت حق عند سلطان جائر دا ظالم بادشاہ پا مخی حق کلمہ ویل. سورہ بقرہ کے وترسل آیت کریمہ 258 د نمروز په مخ کې هغه د حق کلمه ان توحید کلمه وي. نمروز سره مناظره کوي، مباحثه کوي او غلا جواب کوي. دا هغه کلمه ده. مشکل کار دی. دویم په سورۃ ابراہیم کې نقل لے ترک زوجته وابنه فی واد غیر ذی زرع. بے آب و گیا یو دا سے وادی تے پائے کہ نو بشتا نہ پکے گیا گانشتا نہ پکے سورشتا آل تکی خپل ولد وحید خپل یو زوئے اسماعیل اور آغمور حاضر پری خودل بسدہ پارا ربنا لیقیم الصلاة. آغنا کم چے یہود ہوئی چدا بنوان بنے پہ وشل دا بنتوم نو بلکہ ربنا لیقیم الصلاة
د دین د اهتمام د پاره ال تپریخ دا دویمه کلمه ولا دویمه ابتلا. درما محاجته مع ابيه والبراءه عنه، د پلار په مخ کې د شرک تردید کول، داغه شړل، د پلار نه برات کول. سورہ مریم کې آیت 41 نے 50 پورے. سلورم محاجته مع القوم، قوم سره مناظره کول، عملی اقدام کول، داغي بوتان ماتول، و احرافه بالنار، او داغه په اور سوزول، اور ته دانګل. دا کلمات دا سورہ انبیاء کے 51 آیت نوالے تر 72 آیت پوری، 70 آیت پوری. پنزم ہجرتو الی الشام، عراق پر خودل او شام تطلل. دا په سورہ عنکبوت کې شپږی آیت او شپږم چار ټول نه مشکل له ذبح الولد، اسماعیل علیہ السلام علی رول. سورۃ الصافات کے آیت 101 نوالے تر 106 پورے. اس بتا پوښی دی چې پدې کې یو موږ نشو کولای، اس تو کې نشو کولای. دا ګران کار نه، دا کلمات ابتلا چې کوي الله یو خو زما استاد طریقې موږ چې پچاوانه ابتلا کو نو معلومه وي چې دا سړی زما دوسته یا دشمنه لایق دی کنه. لیکن دا الله علم خاص ته محیط دی، هغه ابتلا ولي گئی دې دا پاره چې خلق ته صحیح چې په دې ځلې کې نام کوم راګې دی لایق. اکه سره کامیاب نشي نو دې دا پاره صحیح چې دا سره دې لایق دې سزا ورکوم. الله ابتلا د خپل علم د اضافه لپاره نه، د مخلوق د علم د اضافه لپاره. دا قرآن ویلي، خدا نقطه پر جانې ویلي ابتلا خلک څه لپاره کوي. یو د مخلوق ابتلا ده، یو د خالق ابتلا د خپل مخلوق لپاره. دا غي وجه دای چې الله دا غي نرو څه انعام یا جزاء سزا ورکول غواړي. الله خلق ته خود غواړي چې دا سره دې مستحقو. ان ظلم معنی نه کړي چې ابراهیم امام الانبیاء دی، او ابراهیم با کان امتا قانتا، خدا سے نہ والا خبر اگر دے زے موجود وہ گٹ سو بغیر. پہلے ابتلا ابراہیم ربو کہے جے ابتلا کرے واد ابراہیم پروردگار داغ بکلماتن پیسو کلماتو فاتم مہن چلے گا نا متخلق جھٹکی ہوئی بیا فاتم مہن نو ہن نو نہ دینا غنہ جوڑے شی فاتم مہن جھٹکے مو پنجریانو قرآن دیکھا ہر دے قلقلی ہر دے قلقلی مگو صحیح قرآن ہوا قلقلی دا پارا قطب جدن الفاظی قاف وی بی جیم دال قطب جدن دا قلقلی دے تیب یاسین والقرآن الحکیم دا سم قرآن دے لکھا لان خلق در پورے خان دیکھ حروف قلقلہ پندری قطب جدن قاف وی بی جیم دال کہتے میرے سے قد تبت یدا ابی لہب و تب. ٹھیک ہے قلقلہ فنون میم وغیرہ وانے قلقلہ نہیں کرے. نام اللہ علیہ السلام سے نمانے ختم سے رہ گئی. نا غلط قرآن دوستل دیا ایسے ملو لے یہ تھوڑی غلطی کرے نا مطلب نہیں جو داغا پیخے گا غلط چھے. قرآت دا بنیادی اصول اللہ خلاف دے. قرآت اصل لائے کہ قلقلہ یعنی یہ لفظ اغا ادرول و حرکت ورکول دا قاف وی بی جیم دال تینزا الفاظ دی قطب و جدن. یہ تو نون بانے قلقلہ کے فاتم مہن نا قلقلہ لا غنہ جوڑا جی البتہ روان میں دا سے بیچے فاتم مہن قال انی جعلک للناس اماما اور کنا ادرے گی نا فاتم مہن دینا با غنہ جوڑی شی پوزے تا بلوشی. تو ابراہیم ابتلا اکلیشوا فاتم مہن ناغا پورا کیوں انہیں پورا 100/100 مارک سوا ختم مہن دامن تایو جملہ شوا. دویمہ جملہ قال انی جعلک للناس اماما
اللہ فرمائے یقیناً سے جوڑو ان کے امتاز خلق دا پارا پیشوا دیتے امامت النبوت ہوئی تو جماعت امامت نہ رہے امامت النبوت تازد انبیاء امام کو اوشوا روز ٹوٹول انبیاء داغا اولاد کے راضی کا بنی اسرائیل و بنی اسماعیل سمرا انبیاء چری ٹول لدپا اولاد کے راضی ما سوا دو اتو نہ ہونا یعنی مکری جتے گم دی لیکن رسلی ٹول پدی کے راضی اس ابراہیم ہم پلار دے داغا خپل سره محبت دے بچو سره تو دنیا نہ غواړي والله دین والله غواړي قال ومن ذریتی هغه ویل ومن ذریتی زما دا اولاد نه هم ان زما اولاد کې دا چې خلق پیدا کا چې سوشي هغه د دین امامان شي اللہ فرمائے لا ینال عہد الظالمین نرسیگی زما لوز نبوت ظالمانو تا لا ینال عہدی بالنبوت الظالمین دا دلیل دے جمہور تدی آخری کہ انبیاء معصوم ہیں انبیاء ظالمان نہیں آدم علیہ السلام کا ذات ظلم نان حسنا ہوئی اللہ اور تو ظالم نہ ہوئی کوئی بات نہیں لا ینالو نرسی عہدی زما لوز د امامت و د نبوت ظالمان ہوتا وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا دا عظمت خید بیت اللہ منی کی دا عظمت دا ابراہیم ہوئے اور کلا چیک جوڑ کرو منگا بیت اللہ مثابة للناس مثابة للناس مثابة صابہ یسوب مصدر بھی دے مثابت منی یو مانا دارا کراچی جوڑ کرو منگا بیت اللہ مثابت للناس زید ثواب دخل کو دخل کو دا ثواب زید یو عبادت پگے پسوئی صاحبی کی 49 کروڑ نہ دا سے زمین اکثر دنیا کی نا کہ خلا کل تجمشی ڈالتے کہ یو عمل 49 کروڑ ملا جی اگر چاہیے نم دے ہندو آنا پنو میں نمی لالا مسلمان رائے فیو ہندو کا رائے ونڈ رائے ہندو داغت کم ونڈ ناگے تو رائے ونڈ ہوئی ٹھیک دار سوال اجر ڈیری کی دانا ہوا ہے جسوں میں جم گٹا ڈیری کی تو اجر ڈیری پر بیت اللہ نے ڈیری کی بیت اللہ کے اجر یو پسو دے یو پہ اولاد رستم کے وہ سوال ریلوے شیخ الحدیث تھے نا تبلیغیان ڈیرو ناغیلے یو پوسٹر چاپ کر چدا 49 کروڑ دا پارا دلیل سترے یہ دے ابن ماجہ حدیث راغا سر ابن ترمذی راغا سے دوارے ابن سر جنگو لی وجہ نے 49 کروڑ جوڑ کر خاندارے تھے روایتوں دوارا موضوع و منکر دی میں آگا وقت کے جواب لکھلو 49 کروڑ مانے مارے مخ کی جواب کرو اب پوسٹر چاپ کے دو سرا دا ابو سعید صاحب چاپ کرو اچھا اس ٹھیکیدار دے دن ہاں ارے غلط ویلے دا اللہ پنیز بانے حساب کتاب توقیفی سی دی اجر توقیفیات کی ہے تو نہ شوی دلتا کدا تو ذرا پر کدا برو دی اجور سمجھ چی دا توقیفی یعنی منسوسی دے مون قائل یو چې سمجھ جم گٹھا ڈیری اجر بډیری دا الله مطلب تو کہتا ہے دمر کی تنازع دا وجہ دا غلط ہے قرآن خدا ویلی چې الله یضاعف لمن یشاء دا غیر ہم سوا ہو 49 کروڑ کہہ رہا گرے دا غلط طریقہ تو بیت اللہ نہ افضل دے نہیں کرے ذکر آتا ہے کہ یو پہ یو لاکھ رہے تو یو لاکھ نہ سوا بل دے نہیں کرے لگا پیچھے میں لگا اگر دار دینا غور رہے بولے معصومین بابا کی جمع کی گن یا بغض حرمین یا ودا حرمین نغٹین بیزتی دخل حرمین مکوے نا غلو دخل گئی جاتے گئی دغا زید ثواب دے دخل کو سمرا ثواب سے انت ملا دی گی تمہارا ثواب نہ ملا دی یا صاحب یسوبو بیا بیا رات لل وَيَجْعَلْنَا الْبَيْتَ کلچو گرزو جوڑ کے منگا بیت اللہ مثابۃ للناس زید بیا بیا رات لو دخل کو مرجع پمانا باندے یہ سڑے چی اوزل حج کی عمرو کی نا مڑی گی نا داغا چی وسر سی سبا بیا منڈو
بولے مرجع دا خلق پزلونو کې الله دغه کورونو الفت چول دي مینا چول دي ورنه ته جون ګور ډېر مشکل دی او ډېر ګران هم دی. دا جدا ده چې انت زمونږه عقیدت ته هغه زینو سره نا مشکل مونږ ته مشکل نه ښکاري. دې ته جون ډېر ګران دی ته چې دلته حال ته زی څومره پیسې ودلېږي او بیا د هغې خلکو سلوک ته چې ته وګورې هغه انساني سلوک نه دی. دا جدا چې زمونږه حرمینو سره محبت ته نو خلق مونږ ته خخ کاری پر هغه خلکو سلوک نه دی. یعنی هغه شان سلوک یو مسلمان د غیر مسلم سره نه دی ولا خلق د خپل عربیت په نشه کې کم گھمنڈ چاہیے کہ پخوا موجود ہو اب اگے سب موجود ہو الا ماشاء اللہ سے خلق کر دیں موجودی پالگی اکثریت داغی دا شاطرے سنگ جسم دادا کو اکثریت پخ نظر نہ گورے بیا ہم آگا مسابت للناس دا ہر تمرا بد سلوک کے باوجود زمونږ هغه زینو سره عقیدت ته محبت ته ایمان دی بس مرجع ده بیا خلق راځي وامن او زید امن دویم واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی انہی سے جوڑ کے دا مقام ابراہیم نا زید مانزو دا یو کانے چې دا قواضی کار بے گو دا امر مونږ ته معلومه ده دا چې دا پخپل حقدا پورته کېده دې تصریح لا ماده نه معلومه خلک وایي ډېر خو تصریح دا مطلب چې مراجع اصلیه کې مصادر اصلیه کې دا کم دی لیکلي مونږ ته نه دی ملو شوی بار کے بھی روایت سے خلگی تاسو کا تصویر کے قدلی تو کعبے د دروازے ته ډیر مخامخ لري یو شی ولال په ځمکه باندې پای کې دنه د پیتلو یو شی صادره اچول دا غکانی دا دا اوس مقام ابراهیم دا بار نه خلک چې کمرا شي ندی بیا ټیم پورې گئی نا ټیم چې سم اوریدل یو سړی نو بجولې ټیم ورکړو نو غړو چې دا به ډېر نه خرج کړي نا چراغ نه لا پروتو البته لک تمبي بنیاد هغه واسلو هغه الماره کې خو ور پسې باندې ټوډه چې به خو نه تمبي پورې به مګلا چې دې سره دا غولي دا پاکستانیانو د اعظم وکړ یعنی اصل کار چې کوم دی هغه مخکریه پیتلو کې باندې هغه پیتلو د پاسه هغه شیشې او شیشه جوړل شیشې راګه چا پیر د اوس پرې ځال لې زموږ داخله کې دا ځال پرې ځان مګي تبرک د پاره لکه دا خو ناغي پورې پیوسته او مقام ابراهیم ده هغه انر بچی دغه سره جنمازي کنه هغه سه پورت کړی اره څټ له ودا وغي تاسو کې ودا کعبہ مشرفہ کی دخل اولو ایسے شہر حجر اسود یا آغا دروازہ چلتے کہ خلق لاس اچت کی اور تندے اور مخ التے کی بولے گی چہتا ملتظم ہوئی. سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت ہے صحیح بخاری کی کہ اگر ملتظم نے علاوہ یا زیخ کلو اول تک مخ مگو صحابہ وغیرہ بدعات ہوئے صحابہ والا خلق نہ یری کی نہ جا تعمیر یا نہ چلو ټول گاوه د خپلول نه ده اجتهادي خطا ودا یعنی خیال دا غلاو چې څنګه حجر اسود خوليږي او څنګه ملتزم خوليږي نو کنده نور رکن یمانی او فلان نام خپلول پکار دي صحابه داغه نکی رکنا بس معاویه بیا ټینګار نه کوي چې زما خبره ټینګه د دین په باب کې صحابه کرام لیک لګ دي هغه چا مهارت نه لري واضح ہے ورته ایلا به بس هغه بیان نه کوي فقیح رہے گا نا معاویہ فقیر ہے گا نا. صحیح بخاری کی حدیث راضی عبداللہ ابن عباس سے چاہوے کہ معاویہ بھی تو یہ رکعت اور تو وہی اصحابہ انہو فقیہ بخاری کی دا حدیث بتا نہیں ہوئی جب بولے تو جنگو نے کہہ تھے چیوے تو درے رکعت نہیں گئے ہوئی دوڑا جائز دی کنا جگہ لگے یوم جائز ہے دریم جائز ہے اصحابہ انہو فقیہ عبداللہ ابن عباس فرمائی ٹکی کړي افقیه ده او کمه چې صحیح ده هغه ته صحابه کرام صحیح وایي کمه چې غلط ده ته غلط ده
سیدنا معاہدانی بھی جزا امیر المومنین تما خبر ہو من تو مجتہد چې کله بدعت شنه بدعت کې بیا صحت نه نه حسن نه او چې کله په بیت الله کې دو ځایونه د خپلول دي نو آیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د قبر د روزه جاله خپلول بجای دي ان قبر مبارک ہوئی چا د نخکاری ولې هغه ناغي کې چاته د سیسه دیوال والے د سیسه دیوال بیا د سیمټو په دیوال کې پټ کړل د سیمټو دیوال بیا په جنگله کې پټ کړل مدا صاحبان دي زمونږه دې ټیم پورې ډوړې موږ دیره باج وغوړل کی په ټیم ډوړې مګر اصل وشي اسنه کی دا عقیدت نه دا بدعت ده رسول الله صلی الله علیه وسلم قبر ته چل څه وګي مسنون سری ابن تیمیہ وی دا قبر زیارت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بصحابہ کرام سے پارا کو صرف دا سلام دا پارا اور صرف دا عبرت دا پارا لا للدعاء دا بنا وجال دا دعا کوم چې خبر دی یو صحابی سوک نشی کھولے چاغتلی او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا قبر خواہ کے دعا کری بلکہ درود و سلام رسول مقصد دی الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ خلق ایسے جوڑا کرو زیارت بدعیہ اور زیارت سنت پدے ابن قیم اقتضاء الصراط المستقیم کی پورا کار کر رہے اگر لستو سر تعلق نہیں اگر اولو لے دا مثابت للناس وامننا زید آمن دا امن زید التکی دمر آمن زید چکے اسلے قتل کی اور حرم تو تکتی حرم کے نشی قتل ہو رہے صدا سے حد کانڈا وہ استعمال ہے زیادہ حرم نہ بار روزی اگر ڈوڑے پہ بندہ کا چھ پہ بندہ کا خوراک کاک پہ بند کا داسو تیز خلق والے دی سکے والے دی سکے تکفیری اور ڈلتے رشے نا اگیس زمانے کے تاسے اکلل کم کالو کال ہمارے ضیاء الحق زمانہ 83 83 دا 80 زمانہ اسیو حرم تخلق جنازے روڑی لاغیر جنازے پکٹونو کے اسلحہ دمڑی په شکل کې رسول ابیا یو کس التوزو ناغه خپل مهدیت اعلان وکاو کعبه باندې حمله وکړه ګولې پکې چلے دي وسو کی فوجی ذہنیت خور دے پکاری چې ګولې مونږ چلیږي او کار مشي په دې حرم کې بغلی دروازې دي چې الله ورته دې بغلی دروازو باندې حرم ته وبو ورسره پټول حرم ډک حرم خدای دی اوس مخکې دی عام ازمه کې نه حقدر دی کله باران شي وبته نه وي نشیب ګره کا دې طرف ته دې طرف ته ورنه میاس کړي پای کې چې تر دې وبره هیڅل وشي خلک وو تفسیر ناغه ونی ولګه د دې مرتدین وي او درې ورځې کعبه کې دا مسله شی و دا له دې څو کې خلک اره ناکاره خلک دی یو سړی چې هغه د ائمه غب شفکاری هغه تخره وي ناغه مخکې بیا څوک نه یو هغه له دې چې هغه حدیث باندې عمل کوي اعظم د سر ګلو نه لیکن پدې کې داسې متشددین نشته چې هغه سیوا د خپل ځان نه بل څوک مسلمان نه وي هغه ته د عرب او مرتدین وي دا ټول برابر کړل البته کې حرام کې حلال کړو بیغم شي په دې طریقې اگر و باسه دا زید امن دې پای کې دی بیا فساد خوري تاسو رسول الله موږ فساد خبرونه اوریدل او جړل ممور دا سمول وی ظلم دی چې تړې د خپل خواصت لپاره خانه کعبه استعمالي هغه نه یو ډال جوړ کړل دا کوي خلک کته القادری په نو چل کړل ماشومان او خله ډال کړی خپل دې جادي سره کړل خپل قیمت جوړوي زه په دې تمام چې فوج بدلې پیغام ورولېږي چې تاسو د مرکند نه نشو پکار دا هغه دا مطالبه کړو چې فوج دې زما حفاظت وکړي ولې تاګه چلې چې د اسمان را پرې وته او به شي خیر دار څه وشي انا هی هډلس کړه
یعنی دا پکار دي ته باقاعده ویل شي وجه ته یې سوګه خیر کتاب موږ پروتوکول لرو جو عام پاکستانی وسته دا د خپل عزت د بڑاول لپاره دا قسمه کارونه کوي یو سړی چې هغه دینی کارونه کوي دینی خدمات کوي هغه دې سون ته نه محتاج هغه عوامو کې پروتي عوامو کې کار کوي هغه اقتدار ته نه دي هغه اقتدار باندې بل څوک راولي او مسلمان سره راولي حق پرست او باطل پرست کې فرق ګوره په دغه ګوره حق پرست په خپل اقتدار نه دي هغه افراد جوړ کی مسلمانانی کی او هغه له اقتدار پلاس کې ورته چلوا خپل له نور کسان جوړي کله چې حق پرست په خپل اقتدار حصول شروع کی هغه حالات سیاسی کم چې زموږ ملک علماء له دینه وصل بګار دي دیره یو پاور جوړول پګار دي افراد پیدا کول پګار دي هغه په خپل دا خپل واغس په خپل به علم شو بيدینه شو کلاګر شو سودی کاروبار شو دغه متاثر کېدل دا ممکن راځي ته متاثر نشي گئے مقام ابراہیم مصلی جوڑ کے آغا زید مان دو سب مطلب طواف چکل ہو کے عمرہ چکل ہو کے ندالت کی بیاد برکاتوں میں کرے نو سے خلق ٹول یوزے عمروں کی بالفرض مقام ابراہیم خو یوزے دے انت بسور اکسان مسکول شي پدی وجہ فقہی طور الحرم کلہ مقام ابراہیم عمرہ چلے وکړه نو دا هغه ورته کوم د برکاتو ګل بس ټیک دی په رش جوړیږي نا حرم ټول مقام ابراہیم دے فقہی لحاظ سره دا خبرو واحدنا الی ابراہیم و اسماعیل عهدنا پته الی راغی کنه مسلمانه دا حکم کړو مونږه حکم کړو مونږه ابراہیم و اسماعیل ته دا واړه خلق دي دا ډېر لوی خلق دي یو ابو الانبیاء دی او بل جد دی د سیدنا محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم دا واړه خلق نه دي هغه ته موږ حکم کړو ان طاهرا چې دواړه پاک ساته بیتیا کور زمال طائفینا د پارا طواف کوونکو کور په پاک ساته ظاهری طورم باطینی طورم کور کې وا گندګي نه حدیث کرا دی رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ذل الله خطبه ویلا د مسجد د قبله دیوال کې اولی دلا چې چاته پوز سون کړه رسول الله را کوشو په خپل کونټه باندې یا سپلې باندې غوري جوړا او بیا فرمایل د الله کورن نظیف ساته پاک ساته دیکھیں داغ ماغ میں پیدا کرے امام بخاری قول تا اوریدل امام بخاری گیره کې چته شاګرد خسن ہوں لگا خسن رہا جماعت کے اور دوستی خلق امام بخاری لے کے نہ خسن رہا جیب کو آتا اور شاگرد تیوی جو زما گیرے پہ بدل گیا تھا جماعت میں بدلے گی تو ہم داخل کرے گا جماعت کی گیرا منگا دے پکی خیر رکھی وقتوں پر تھی آلتا منگا دے گا جماعت کے در نسل منگا دے جماعت سے دا ٹکڑی اچھتا ہے نظافت اور طہارت سے کم دے طاہرہ ظاہری اور باطنی دوڑ مراد دی پاک ساتھ ہے باطنی سے شرک دے پکی نہیں کفر دے پکی نہیں بوتان نے نہیں پکی یا رسول اللہ چکے نہیں پکی یا علی یا فاطمہ یا حسین یا حسن یا حسین نے نہیں پکی شرک تعلیمات سے نہیں پاک ساتھ ہے پیغمبر پر عمل کرو جا کے نہ کرو مکہ کی فتح شوا دا مکی دا فتح نمک کی بوتان پکی پراتو کنا 360 365 تو سیدنا علی مور فاطمہ اوخ مشرک ہو داغی چکل درد دے بانے پویدا آگا ناغا دا علیہون دا عبادت تا پارا و دا امداد غفتل دا پارا حرم دلو علتا کی داغی درد دے شروع شو اور سیدنا علی پیدا شو خلق سے ہوئی اذا مولود کعبہ دے مولود کعبہ دے اشرف دے لیکن مور مشرک ہوا دا غیر اللہ دا عبادت تا پارا تلی ہوا دا سے کمال شو کیا کعبہ کی پیدا شو حکیم بن حزام یو صحابی دے تو سیدہ خدیجہ تروزوی دے اغم کعبہ کی پیدا شو
هغه وکابه ته دې لپاره نه تلل، الته د الهونه د مدد غوښتو لپاره بدل. اته کمالات مو بیان وچا مولود کعبه په نوم خلک کتابونه لري. سیدنا علی ته مولود کعبه وایي. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله مکه فتح کړه داغلو منه کارتو داغه بوتان خارجه ول طاهرا بیت للطائفین. په جمعات کې قبر جوړول څنګه دي؟ احناف پریز باندې جمعات کې قبر جائز دی نه. ابن قیم زاد المعاد کې لیکلي دي چې جمعات کې قبر جوړول دا داسې لکه اور چې سره وبو سره وځي. جماعتونو کې مقبره جائز نه دي. احناف مذهب دار ہے چې کبل فرض داسې زیوی چې هغه ته جدا احاطه جوړې شي ولای د جماعت ته حصے نه جدا کړی شي. او کبل فرض مسجد وقفی واقف ہے مړ دی او میز کې جوړ دی یوم بشل قبرو قبر باندې نبش کولی کی ان هغه اوس پره اډو کې درو باسه بل نه سکے کدا ممکن نہیں نو سره ختم کړي چلے جو ختم کے زیادہ پاس پہ مسکی کا بولے دنیا کے دا سے زیر تو نہیں ہو رہے چلتا چاہتا ہوں گے خبرات دانا چے مڑے لاند رہے خبر رہا چے سرے دا پاس رہے شرکی ہے. حتیم کی بیش میرا قبر نو آٹول ختم کری شری اسلام کے دا تصور نکتے دا بریلیان دے والے زور چولے دا بریلیان سے کم جماعت دے قبر نو بگی اللہ ریکول پگا دی مونگ چے رستم کے کم جماعت کے درس کو نہ پہ کم قبر نو اوسم دا مولانا عبدالسلام صاحب سے کم جماعت تے مرکزی کنڈر جماعت ایک اوسم قبر نو دین پدے مسئلہ نہ پوچھا کرے جی پوچھ نہ اسے تے ہاتے تو اگلی بنیر کے دا بنیر جماعت سے کم سڑے چڑھایا بانے تھی جی التا اسے ہاتھ آتا ہوتا جماعت مقبرے کا مجھے سبا کوئی التا ہاتھ نہ ہوتا دا غلط تصور دے جماعت کے قبر دا مقبرہ دے کہ جماعت یعنی کم دے قبر ہی نہیں رسو ہوئی مقبرہ بتا باقی قبر کی جماعت دو کرے اسے رسو ہوا ہے مقبرہ ورطا ہوا ہے کہ مقبرہ ہی نہ خلق باقی منزو لی گئی اب کتنے مسجد دے نہ قبر پکی سکے اور دا توحید اور شرک خلق ہو جائے کرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو اللہ مقدہ ختم کری دعویٰ نہیں پکی اب گناہ دعویٰ تو یہود و عمل ہے آج خبر نہیں بس سلے نہیں بس سلے کیا ٹھیک ہے کچھ سلے پکی بیا منزگی داہنا و پنیز مکروہ تحریمی دے کما خطا قبرو کنو تا قبرو بیا شرک دے او کنو نا مکروہ تحریمی دے احنا و مذہبدار فتح القدیر ہدایہ وغیرہ وغیرہ دا احناف ندی غریبانان آسے غریب بدنام کرے جمع احناف عقائد ہو کے داٹول عجیب و غریب روان دے طہارت نے دا مراد دے. حافظ ابن قیم وہی چکم سیز دا اللہ کور پر خاص ہو آگئے مخ کے ذکر طواف دا اللہ دا کور خصوصیت. ابن قیم نا ملا لقاری المسلک والمتقصد کی لکھ رہی ولا یسوف اے لا یدور حول القبر قبر نگیر چابیر با نگر دی طواف بنے بولے لأنها من مختصات الكعبة المنیف دا کعبے خصوصیت خلق دا قبر نم گر دیا دا بریلیان دلل شی تو دی ٹول روز دا مدینی منورے پا بازار کی گر دی بولے پسندیت دا نبی علیہ السلام دا روزے نگیر جابیر چکر لگے لأنها من مختصات الكعبة المنیف ٹول راز دیال تا تیری گی چکل بانگ گوشی نو دید ٹٹو طرف تلر سی ٹھٹی شریف کے کم ہے دید مونز کا ٹیم تیری بولے اگی پسی مونز نہ گئی آڈر کھولے خلق دے ثواب لتلی اور دے بیشمیر ثواب کو نظام محروم ہو ساتی داغا دے امام پسی مونز نہ گئی عجیب و غریب خلق دے ولا کی فینا دا پارا چیلی استن کو اعتکاف دا کعبے خصوصیت نہ ہو تو جماعتوں خصوصیت پکور کے اعتکاف کی نا
کور کے اعتکاف کی دا دے احناف کسی جوڑا کرے دا تبلیغان دے ریلوے زور ورکا قرآن سے تو گورے حدیث سے تو گورے نو اعتکاف بکم دے کے دا رسول اللہ پر زمانہ کی مساجدوں کے وغیر پکور کی جماعتی کور کی جماعت تھا دنگاجی ہم نہیں ہوتا یا نماز کہتے ہو کمرہ خاص کے نموز دپارا ناگے تب مسجد ویلی شی مسجد آگئی چی پائے کہ اقامت کی گئی پائے کہ اذان کی گئی پائے کہ جمع کی گئی آگے نہ سوک منے کولے نشی دیو سڑی خضی او پکور کیا موتکف ہوئی اور دشپی سڑے اگے تو ہوئی جی جمع کو جمع کول جائز دیل تک نہیں جائز بولے وان تم عاکفون بالمساجد دا شے دے لے مخنیوے ہو گئے دا جوڑ شوے دے یو شے اور دا تبلیغان اور ڈیر زور وکڑے خدے پر کورن کے موتکف کلی دی علماء دیوبند نے جواب مرگرتے آ گئی اصل کرے دا اصل شے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر زمانے کے زنانوں میں اعتکاف کم دے گا کور کے مسجد کے مساجد بلکہ دا بعض خلق خود دی سره اختلاف دے کہ دا مساجد ثلاثہ نہ علاوہ پر نور مساجدوں کے اعتکاف جائز دے کہ ناجائز دیکھیں دا بعض خلق اختلاف کرے اگر جو جمہور رائے دوستا کہ اعتکاف پر ہر جامع مسجد کی وکیل ہے جامع مسجد آگے تو بھی چاہیے کہ جمعہ موس کی تو جمعہ موس سے پکی نہیں کی تو جامع مسجد نہ ہوئی اعتکاف نہ پار ادا کر دے رہے اعتکاف نہ مسجد خصوصیت سے دا نہ پکور کی گئی نہ پغار کی گئی پیران غار کے اعتکاف پہ اور جماعت سے دا پیران بیدی نے دی بیل مدی چاہیے غاروں کے چیلے ہو باسی چلا بمانے اعتکاف دا جماعت مسجد خصوصیت سے ارچا کے اعتکاف غار کی اس طرح گناہ کلے بدعت کلے والرکع السجود اور دا پارا دا رکوع کون کو دا سجدے کون کو رکوع و سجدہ دا ہر پاک دے کی جائز و دا مسجد میں علاوہ ہوں پدی وجہ دے عام ساتنا لیٹور ناخر کے ذکر کم چے خاص بیت اللہ پورے طواف اگے مخ کے ذکر کرو کم چے جماعتوں پورے خاص ہو بیت اللہ نرست اگے ہم ذکر کرو تو کم چے بیت اللہ کم کی گی جماعتوں کم کی گی اور بارم کی گی اگے دا ٹول نرست ذکر کرو ترتیب نزولی دے ترتیب نزولی وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَٰذَا بَلَدًا آمِنًا وَارْزُقْ أَهْلَهُ مِنَ الثَّمَرَاتِ مَنْ آمَنَ مِنْهُمْ دا دعا دے ابراہیم علیہ السلام اب بصائر کے اور ذخائر کی نکلی دی کہ ابراہیم علیہ السلام دعا کولا و اسماعیل یؤمنو اسماعیل پہ آمین ہوئے اکل وی ہارون علیہ السلام دعا کولا موسیٰ علیہ السلام دعا کولا و ہارون یؤمنو ہارون پہ ایمان دے لہذا سنت پسے پجمہ دعا ثابت شو حالانکہ عوام دیکھم دے اڈب دیکھم دے ایسے لگے دا چاہے کہ دا دعا اجتماعی ہوا قرآن چی سویلی آشانتے ہوا ہے کرے جے ابراہیم علیہ السلام ویل اے زما ربا جوڑ کے داکل امن والا ہاذا بلدن اے نہ کہنا ویل دے ابراہیم کی وہی ہاذا البلد آمنا انتا کلے جوڑ شوئے دے یہ دے بیا بیا براتا کرنا ابراہیم علیہ السلام دانے دے جیو ذل راہ وز بیانے راگلے اولی دی راوستل بیا بکال کی اوزل راتو دزوی تپوس بے کو بیا باتو واپس پدې اوله دا دعا کړی دا نکره او چې کله کله جوړ شي نه بیان ته کې الف لام راوړل امنن امن والا ورزق اهله من الثمرات رزق ورکې دې باشندگان لا من الثمرات دې قسمه قسم میونا دعا پوره شي دا په دنیا کې واحد غزه چلته کې د ګرمه او د سړې ټوله میوه او ځای ملا دي هغه صرف او صرف مکه موضوع بولے قرآن وہی ہو تو یجبا الیہ ثمرات کل شیء اغیلا اللہ دا سے ابو ورکڑی چاہے بلی ضعیف پیسوں کم ہی نہیں سکا میوے کم خلق پڑے شی ایمانداری زما استاغون دے سڑی میوے نہیں چھوڑا مونږ دا خټکې مټکې وکړو
خې مې مونږ کوم ځای غوړي الته کې داغي او به چې کوم دی تیل هغه بلیږي او به بلیږي الله خلق هغه ته محتاج کړ چون کې کرنسی باندې لین دین کیږي په دې وجہ الته کې دا هر قسم سيزونه مونږ کېږي الته ګرمه مشته الته سردا مشته ته یو خو ملکونه میوه ملته شه دا ګرم ملکونه مشته ځکه الته کې هر شی موجود دی دا دې کمال نه دی دا ابراهیم علیه السلام د دعا اثر دی لیکن ابراہیم علیہ السلام پر دعا محدود کئی بولے محدود کئی پدی وجہ محدود کئی چاغمخ کی دعا غختلے وا من ذریتی دا پارنا اللہ فرمائے لا ینال عہد الظالمین ودے دا محدود کئی آغا لا محدود کو لا دانا محدود کئی لا دلیل دے رہے کہ ابراہیم عالم الغیب نہ ہو عالم الغیب ہوئے تو مقصد میں پوچھے ہوئے رزق ورکے دے باشندگانو تا دا مختلف قسم میں وہ ناغ چارا چی مال لری پدے کی پا اللہ پر درستن ہے کہ کم چی مومنان دین اغیل ورکے کافران لے مور گئے اللہ فرمائے اللہ سے نہ من کفرا چاچے کو فرقو فومتیہو قلیلا نفیدے بور کم اغیلہ پا دنیا یا خدا مانا ہوتا یا فومتیہو قلیلا فیدی بور کما غیلا معمولی دنیا مزو تسوئی متا بیا بے مجبورہ کا ملا عذاب النار عذاب دور تو بیس المسیر دیر ناکار دے زید ورطلو خراب زیدے اللہ ایتے مطول ساتھی وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ او کلا چپور تکول ابراہیم بنیادنا دا بیت اللہ اسماعیل ہم دوارو پور تکول یرفعو لوئی پدے وجوئی چی دو بیت اللہ آبادے ملائکو دا آدم علیہ السلام دا پیدائش نمخ کے کرو آدم لانا ہو پیدا چی بیت اللہ ملائکو بانی جوڑ شو دا کعبہ دا آغا دا پیدائش نمخ کی جوڑ شو نوح علیہ السلام زمانے پورے انبیاء بدے طواف کو دا اٹول انبیاء کعبہ نوح علیہ السلام زمانے کے طوفان چراغ ندا پائے کے گڑبڑ پدے وجہ ابراہیم علیہ السلام چراغ ناغ کعبہ اثر نو جوڑ کرے گا اثر نو دا مطلب چشے کے لیے نکلی دی تو جبریل علیہ السلام پہ وینا باندھے نقش اور تاخل اور زیادہ بنیادوں نے پیدا کری اور پاگی ہے کعبہ سے جوڑے زکہ یرفع ہوئی دا بیا بیا جوڑے دا بس دا نشیب کے ہونا کتا دے گی ہو اطرافو کی غرونو کہ باران بوش ہو غرد دے طرف ہو دے طرف دا با ار کال ڈوبے دا ذکر کال پکال میں جوڑے دا آخری آبادے دے حجاج بن یوسف کرو اب یا چونکہ تعمیر دے گا نا تعمیر باب تفعیل دے تسلسل والی کعبہ کی آبادیں بندی کی نہ چڑھ سکی مسلسل خلق لگ گئی نن سوام کعبہ نہیں تھا کعبے وجود اگی لڑکڑ رہے کہ اگی مطاف کو لاوئی ممکن دا چراتن کی حج پورے کعبے جدا شکل اختیار کری دیا وہ سگی کے ترکیانوں کے میں خبے جوڑے کرے پائے گے اور کرے برامدے جوڑے کرے دے اگر ٹول اگی لڑے کا ترکیان تے حوالے کا ترکیان نہیں دامن تو واپس کر واپس کر مطاف اگی نور کلا ہوئی تو کعبے کا آبادے نہیں نہ غزہ خوشتا کا نا منز وغیرہ خدا اللہ مسئلہ ہوگی خدا وہ مسلسل عمل لے تب کی جاری ہوئی پورتکول ابراہیم قواعد بنیادنا بیت اللہ اسماعیل ہم دوار دعا کولا منز نرستے کولا کہ منز دوران کے کولا ہاں تمہارے دعوے سر اور دلیل سر دعوی پیش کی دے ابراہیم اور اسماعیل دعا کہ میں چغید عبادت پر دوران کی گئی اور دے پیش کی سدا پارا منز نفارق شعر دا وقت کو دلیل لے تیم دا منز دوران کے کہو گا تاسو منز کی دعاگان نہ کرے اجتماعی دعاگان منز کی گا امام لگائی حضرت صراط المستقیم اجتماعی دعا
اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ اجتماعی دعا ٹھیک ہے بس دې سنت نرسته اجتماعی دعا سره کوم تعلق ده خدای ته وی چوری بھی اور سینہ زوری بھی بدعاتم کی اور آگے لپاره دلیل قرآن پیش ہے پاگل تو دے دعا کئی ربنا اے زمونږ ربا تقبل منا دا زمونږ نه قبول کې انک انت السمیع العلیم یقینا یہ تا سمیع العلیم ہر ستا اور پاس ہوئے اور اے رب زمونږ وجعلنا مسلمین لک او ساتھی مونږ دوارا خپل فرمان بردار مونږ مسلمانان یو مونږ خپل فرمان بردار ساتھی اور زمونږ دا اولاد نهم امتم یو ډلا مسلمت لک استا فرمان بردار زمونږ اولاد کې دې یو ډلا استا فرمان برداري وارنا مناسکنا مناسک د منسک جمع ہے مانا ویسے ہی معالم الدین وارنا معالم الدیننا او خیمونتا طریقے د دین زمونگا معالم الدیننا د فقہ پجبہ کے منسک بیا حج او قربانو او دا عبادت کرو افقی اصطلاح قرآنی اصطلاح کے منسک دا نہ ہوئی منسک عبادت کرو د دین معالم ہوتا ہوئی دین استنے وارنا مناسکنات خے ممتا تعلیم را کے ممتا مناسکنات زمونگ دین دا معالمو یعنی دین صحابہ اور پیغمبر دکم نے نزد گئی اللہ نزد گئی زانا دین میں جوڑو ہے اللہ اور رسول نزد گئی وَتُوبْ عَلَيْنَا بعض خلق و ذہن دائی کہ توبہ کم درائی شنو گناہ بشوی لیکن تا گناہ کم درائی شنو آسانتیا مطلب توبہ رپا دا تصور غلط ہے کہ گناہ رشوی وَتُوبْ عَلَيْنَا آسانتیا راولے پا منگبانین انکا انت التواب الرحیم یقیناً یہ تا آسانتیا راو سن کے مہربان اور دویم مقصد ذکر گئی ربنا اے زمونگ ربا وبعث فیہم رسولا منہم اولے گے فیہم تازمہ دا نسل چلے من ذریت نسل ابراہیم علیہ السلام ذریت داغو بشروں کے جنوں کنورو بشروں نہ پائی کی چکم پیدا کی گی نہ بشر بھئی کنور بھئی بشر بھئی پدے وجہ ولی الدین عراقی نے دا نقل لے کہ یو سڑے دا ہوئی چیز نہ پوئے گم چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ملکو کہ بشروں کے جنوں پدے نہ پوئے گم نمنگ بدے پوئے گو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بشروں کہا بیا ہوئی چیرا تو ورطا بشر وے خود ورطا بشر نہ ظلم انم دا فتوہ حکمنا بکفری منگ باغتا کافر ہوئے یہ سڑے چے رسول اللہ بشر نہ گنی منگ بوائی تا کافر ہے دا بحر رائق کم لکھ رہا ہے عبارت بحر رائق کم شتا تفسیر روح المانی کی رسول آل عمران دا آیتون اللہ اندلی کر لگے انتم دا ہے نوایت راضی او قصیدہ بردہ دے ویلے رہا جو جعلی قصیدہ رہا جو جعلی قصیدہ رہا کہ شاعر دا ویلے وا نبیا فارج بانے خشے ہو چے پاسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سادر ورسرو اغم درو ویلے عدل تابل کال چوٹو نو گا پریشرگاہ علاقہ کے جو ملا سے وغم درو ویلے کہ رسول اللہ راگلے اور میں جانڈا چولے لعنت اللہ علی الکاذبین درو ہوئی دا خلق با اللہ نفس جواب ور گئی خپل سیاست د چمکاولو د پاره دا قسمه درو ہوئی نا زړه درو دې دا قصیدہ برده څنګه پیغمبر خو خولش په کې خدا لیکلی دي کہ دا لوح و قلم علوم دا پیغمبر دا علوم یا حصہ رکھ ٹھیک ہے اب پہ کے دام لکھ دی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تے جسوے نو آیا کہ کم تعریف دا کے ناغو کا پابندی نشتر ہے صحیح دا عرب کی اصلی کتاب لکھے دے داغی نم دے کتبن لیست من الاسلام کتبن لیست من الاسلام آ کتابنا چداغی اسلام سره اس واسطه نشتا پہ کہ یو لمبے دا کتاب لکھنے قصیدہ بردہ تو دے خلق ختم نہ گئی اچھی کم سڑی دا پخکڑے دا لے ونیشی بولے انا شرک گوڑے دے جوڑ شی جنات پہ آگا خواہ دے خواہ گئی ماتا گن خلق معلوم دے چاگا دا قصیدہ بردے دا عملیت دا وجہ لے ونیشی دے
کتب لیست من الاسلام اور کے رسال کتاب ما سرچتا ہے دے قصیدے بردے یو شرح دا اگے تو العصیدۃ الشہیدہ مختصر نام دا غیرے شرح خرپوتی شرح الخرپوتی پے کے اندر عبارت نکل گیا یو شعر دے پدے کے ومبلغ العلم فیہ انہ بشر ومبلغ العلم فیہ انہ بشر دا علم مبلغ انتہا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پبارے کے دارا چاہے بشر دے وہو خیر خلق اللہ کلہم صحیح شعر دا بشر دے لیکن دا اللہ پٹول مخلوق کے غور ہے دے شعر دران دا نکلی دی تو ولی الدین عراقی دا قولی نکل دے چکی اوسڑے رسول اللہ بشر نے گنی حکم لا بکفری اول بے مونگ پویو دا پوئے باوجود ہم کے انکار کی بیاور دا کافر بھائی وَوَاسْفِهِمْ رَسُولًا مِّنْهُمْ ددینا یتلو علیہم چللی پدی باندھ آیات کا آیات نستا تعلیم ورکی دی لدہ کتاب و حکمت وَيُزَكِّيهِمْ وَدِي تزکیہ کئی قرآن مجید کی دا مختلف زینونا لیکن دلتا کی نزدے تحویل قبلہ حکم جتوورے تحویل قبلہ نئے پسے سمدستی قرآن مجید بس فرمائی کما ارسلنا فیکم رسولا منکم یتلو علیکم آیاتنا تحویل قبلہ حکم ولی صحیح دے پدی وجہ صحیح دے چی مونگا تاسو باندے سنگدا 151 آیت کما ارسلنا فیکم رسولا منکم یتلو علیکم آیاتنا ویزکیکم ویعلمکم الکتاب والحکمہ ویعلمکم ما لم تکونوا تعلمون تحویل قبلہ یو نعمت دا اللہ سنگا چی رسالت دا رسول اللہ یو نعمت تے پتا سبحانہ آل عمران کے امراضی چداد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مصداق دے سورہ جمعہ کے واضح ہوئے کہ هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیات اللہ کرے چ مکی والوں کے رسول لے گلے تو مصداق دے آیتن سوک دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن نہ معلوم حدیث نہ قرآن نہ معلوم دومر راچ قرآن مجید دل تک یزکیہم آخر کے ویلی دا آگا دعا گا اور سورہ جمعہ کے یزکیہم میں مخ کے ویلی دے تو تعلیم حکمت مخ لاولے پہنے شیخ القرآن بردے تعویل کو مونگتا عبد المجید ندیم صاحب سے کم دے وماغا تعویل کی فاغا شیخ القرآن نمنا شیخ رحم اللہ فرمائل چکلے او زنانا پیل وشی دو ساروینا نو خیال زنانا کمئی آگے لوخم منزلی پائے کے لگے اوبا جولی اتمکلی اللہ کے اوبا پکی نا رواقلی وغا دغا غلان سے اولی لاولے یہ پورے اکثر خور موری ویختے میں اخلی ورموری آپ آگے ناغا منگتا فرمائل کہ ابراہیم علیہ السلام پدے ترتیب دعا اکڑا خو اللہ پہ تسکیہ والے مخی کڑا سنگا چیز زنانا یا یو پیل وشن کے اگا صفاقین اللہ غیب پہ حاصل ہی تو دارنگے اللہ فرمائی چی تسکیہ باولی تشرکی عقائدنا خدا نور سجنہ برست راضی قابل قبول بدالا دی نکتہ آگا تھا پتہ لیکن چی کم دینا ویلا خدا نکتہ آگا ویلا عبد المجید ندیم صاحب وہی خلط قاری ہوتا بلے شیخ القرآن شاگرد رحمہ اللہ انکا انت العزیز الحکیم تیرے معلومی کی جدا دعا ابراہیم علیہ السلام دا غیبل دعا نرستو کرے گا جو بلے دعا کرے ابراہیم علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام اللہ تعالی رب ارنی کیف تحیی الموتى قال ولم تؤمن قال بلا ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ 4 من الطير فصرهن اليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن ياتينك سعيا اور پسے واعلم پویا کہ اللہ سره عزیز و حکیم دا اقتباس داغه نه ده ونلته پکار داو چې انک انت الرحمن الرحیم ویل
لیکن دا اقتباس داغه دعا نه کی چې عزیز او حکیم ته کته زما دا دعا نه قبلې تو زما پتا باندې زبر نشتا او که قبول ہے کہ نہ حکمت بدی بچ ومن يرغب عن ملت ابراہیم الا من سفه نفسه زجر دے مشرکین ہوتا پیراز ماننے ومن يرغب رغب فیه سمانا رغب فیه یو سړی چې په یو چیز سره مینه کوي ته وی رغب فیه او رغب عنه مخړول رغب عنه مخړول او رغب فیه یو چیز سره مینه لرل ومن يرغب عن ملت ابراہیم اور هیڅوک مخناړي د ملت ابراهیمنا الا من سوا راغ چانا سفیا نفسه اهلك نفسه منی سفیا سما اهلك ما سوا دا چانا چې خپل ځان هلاک کړی یو سړی چې ځان هلاک کی ناغه ملت ابراهیمی پریری بلے مشرک د ابراهیم علیہ السلام د ملت امتیاز څه شری خالص توحید وَلَقَدِ اصْطَفَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا اور یقین منگا غورا کڑو پا دنیا کے اگر دنیا کے غورا ہو وہ سم غورا دے اور داغد غورا والی شہرت دے تشبیح کے بنیادی مسئلہ صحیح وجہ د شبہ شہرت منگا چوائی اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم دی وجہ افضلیت تک شہرت تک شیعگان دا درود نہ ہوئی بلا غلط ہے لیکن ابراہیم علیہ السلام دا رسول اللہ افضل نہ ہے نہ گپ لگی کوئی گی نہ تشبیح کے وجہ دا شبہ کی شہرت پکار دا ابراہیم علیہ السلام میں دا اللہ دا فضل شہرت ہو پدے وجہ درود آغا شانت ہے افضلیت مفضلیت نہیں سبق وَلَقَدِ اصْطَفَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا اور یقین منگا غورا کڑو پا دنیا کے وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ اور یقین یہ باخا مخا پا آخرت کی دسی جنا لَمِنَ الصَّالِحِينَ لَمِنَ الْفَائِزِينَ بِالْمُرَادِ مسائل الرازی کی معنی کرو لَمِنَ الصَّالِحِينَ خا مخا دا کامیابنا کامیاب بھئی صالح فقط ہے غیر صالح نبی تو نبی غیر صالح نہیں لَمِنَ الصَّالِحِينَ من الفائزین بالمراد اذ قال له رب اسلم کله چې ویلی هغه ته دا پروردگار اسلام قبول کا فرمان بردار شه اخلاص ہوگا هغه ویل اسلمت لرب العالمین ما اخلاص د بندګۍ کړه رب العالمین لپاره ووصى بها دا درې مقصد وصیت کړو په دې دین توحید باندې ابراهیم خپل اولاد او یعقوب هم یعقوب او ابراهیم دواړو تو توحید پا دی دین بانے خپل اولاد تو وصیت کرو اویلیو یا بنی اے بچوڑو ان اللہ استفا لکم بے شک اللہ تعالی پارا غوڑے کر دے دین توحید فلا تموتن نہ پتا سو دے مرگ رانشی اللہ وانتم مسلمون مگر پدا سے حال کی چیئے مسلمانان سا مطلب ہدایت تر مرگ پورے سحرکت دا مسلمانے خلاف مگرے تاسبانے پہ اسلام پا حالت کے مرگ رشی ام کنتم شہداء آیاوے تاسو حاضر از حضرا کلے چرال یعقوب یعقوب تا الموتو نخید مرگ دا مرگ علامات کارش اذ قال بنی کلے چرال اخبلو اولاتا اے بچڑو ما تعبدون من بعدی ونی من بعد موتی زمان رستوا زمان مرگ رستوا سشی عبادت کرے اگی ویل نعبدو الہ کا و الہ آبائے کا رہتیان وضا مقتدگی پیش کو جب اپلا نکت آبداری پگاری تمام یہ رشتہ دار رحمات ہوئے جو قرآن کی لکلی جب نکت آبداری کولیش ماتے نمونے واخ لگا نمگلے خبر اصلا لگا نمے واخ لگا ستا نکت پیغمبری منگ بے اتباؤ ایک نمون آغستی دی ابراہیم اسماعیل و اسحاق دا پیغمبرانو کستا پیغمبران وی ہمیشہ کوئی میں تاسو کس ظالمان دی دا اللہ کتاب الٹا پلٹا گئی مونگ بائے بات کو الہ کا استاد الہ استاد مشرانو دا الہ چاہ ابراہیم و اسماعیل و اسحاقو سا مطلب
چې ابراهیم ځان له الہ دے، د اسماعیل ځان له الہ دے، د اسحاق ځان له الہ دے، او تسلیث څنګه عیسایانو لیکلم نه دا چې درې الہ دي، یو الہ د اسماعیل، یو د ابراهیم، یو د اسحاق، اور پسې قرآن جواب کړی دی الہ واحد، اکی د یو الہ، درې واړه یو الہ، ونحن له مسلمون، او یمون غداغه لپاره فرمان بردار. تلک امتون دا زجر دی، پلار او نکبانه افتخار مکوي، فخر دا یو ډلوا قد خلت مخکې تیر شوی دا، تاسو ځان کې هغه غټ پیدا کې اعمالو کې اخلاق او خپل کې بیا ټیک د مونږ تاسو په هغه نظر ګورو. لها ما کسبت، لام چراشی منفعت مرادی، اعلی چراشی اعلی چراشی نا عیب مرادی، اور لام چراشی ہے کہ منفعت مرادی. لہا ما کسبت، داغی دا پارا بدل داغ عمل نو کم چری اختیار کرے، اور ستا پارا بدل داغ عمل نو کم چتاسو اختیار کرے. ولا تسلون عما كانوا يعملون، اور ستا با تپوس نشی کولے داغی دا عملون مبارک. بس نو بس بانگو ہے نا خوشی